د پښتونخوا ریډیو درنو او خګو اوریدونکو د روانو چارو د خبرونې پس منظر سره افسر افغان ستاسو په درانه خدمت کې حاضر یم. قدرمنو د پښتونخوا ریډیو همیشه دغه هڅوي چې منګه تازه او تاوده باسونه خبرونه تر تاسو درورسو په چاپیرچل کې سره واندې او په تیره تیره په دغه صورتحال کې چې وبار غلی ده د کووید 19 په شکل کې وخت تر وخه منګه تاسو اپډیټ ساتو د نوو معلوماتو نو بیا د دې سیمې هغه معتبر فکرونه چې هغه په دې باندې یو نظر لري هغه هم ستاسو په درانه خدمت کې راوړو. دغه اوازونه دا غو رای دا غو اره په نننې خبرونه کې دا هم خصوصي خبرونه ده د کورونا وایرس په اړه باندې. په دې کې به موږ په لومبي پړاو کې هڅه کوو چې ډاکټر فیض الله جان صاحب څوک چې جرنالیزم ډپارټمنټ یونیورسيټي اف پېښور چیرمن دی هغه سره موږ د ټلیفون د لارې په دغه باندې خبرو کوو چې د پښتونخوا ریډیو زمونږ د فیسبوک د پاڼې نه موږ یو سروې کړی و چې په هغه کې موږ دا ویلو چې څومره فیصد خلک دا فکر لري چې کورونا وایرس واقعي او وباده او څومره خلک دغه فکر لري چې دا یو سازش دی. باغی که موږ ته 3% خلکو وی چې دا وباده یو ناروغي ده او 20% یعنی 27% خلکو وی چې دا رای داسي و چې دا یو سازش دی. دغه کنکلوژن با ډاکټر فیض الله جان صاحب کوي او هغه به موږ ته دا وی چې د خلکو د ذهن د کم ځای نه جوړیږي دغه مایند سیټ د چرته ناراضي او بیا دا خپل رای په دې کې سره دغه به زمونږ پړم بي توکي کې خبر یا تری ویدغه سی زمنګ د خبرونه په دویم پړاو کې با اجمل وزیر صاحب د خیبر پښتونخوا د سی ام ایڈوایزر فار انفارمیشن هغه با مونږ ته د میډیا سره چې هغه کوم خبري کړي دی او نوی اپډیټس دي هغه به هم را شریکي. زمنګ په دریم پړاو کې با بلډ ډونیشن په اړه باندې چې د تلیسیمیا یا انیمیا مرز ښکار ماشومان چې دی هغه ته کوم ستونزې را پیښې دي او ولس په دغه وخت کې څنګه مرسته کوي بیا به زمنګ په خبرونه کې یو ریپورت هم وي چې صحت دو سنټایز واک ثرو ګیټ لګولې کیږي د حکومت لخوا محکمې ریلیف یو کوشش کوي چې چرته ګڼه ګڼه وي اغل تاغو داسې ګیټس ولګي چې چرته دغه د وبا د صورتحال یو څو قابو کې ادارا کم کی په دې باندې وابزل خان مومن ریپورت راوړي او دغسي زمنګ په خبرونه کې با منګه دا هم هڅه کوي چې ډاکټر اکرام الله صاحب څوک چې ډایریکټر پبلک هیلث خیبر پښتونخوا دی هغه په خپل کورنټاین دی سو پیرې منګه دغه سټوډیو ته راوستي دی هغه ولي کورنټاین دی هغه به هم ستاسو په وړاندې خپل خبره موږ سره شریکي. دغه زمنګ د نننې خبرونه توکي دي تاسو بر سره هم 0919211499 زمنګ ټلیفون شمیره ده نیغ په نیغه تاسو خپل سوال کولای شئ په زمونږ په خبرونه کې د ټلیفون د لارې ګډون کولای شئ او هم دغه سي زمونږ د فیسبوک د لارې په ژوندۍ بڼه باندې هم تاسو مونږه کتای شئ او د کمنټس په شکل کې تاسو خپل مدعا خپل خبره خپل ارا تر مونږه را رسولای شئ. زمونږ د روانو چارو خبرونه پس منظر به تر شپږو بجو پورې نیغ په نیغه د اف ام 2.2 نه تاسو سره وي د ټلیفون د لارې ما سره زمونږ یو ډیر محترم اتنټیک سورس او پتیرا تیرا د کمیونیکیشن د دنیا سپیشلیست ډاکټر فیض الله جان صاحب څوک چې په خبر پونتون د جرنالیزم ډپارټمنټ چیرمن دی غوړه سره ملګری شوی دی. ډاکټر صاحب تاسو ته زما غږ درځي خوشاله اوسې ډیر زیاته مننه کومه ډاکټر فیض الله جان صاحب. لومبه مجید د دې نه موږ را شروع کوو چې د پښتونخوا ریډیو د فیسبوک د پاڼې نه موږ یو سروې لانچ کړی چې پاغې کې 3% خلکو موږ ته دا وی ډاکټر صاحب چې دا واقعي یو وبا ده یو مرز دی دغه کووید 19 او 20% خلکو موږ ته دا وی چې دا یو سازش دی د بهر دنیا او هغه لګیا دي زمونږ خلاف یو سازش کوي. ډاکټر صاحب دې باندې بخپل رائے مونږ راکوي چې 20% خلک دا رائے چې لري چې دا سازش دی د دیو دا رائے د چرته نه را جوړیږي دا مایند سیټ د کم ځای نه را جوړیږي او اول خبر خدای لکه افسر په دې خبر باندې او غور کول پکاري چې دا 20% دا څه کم تعداد نه دی جی او دا ځان دا کدا به مونږه هغه 3% سره کوم چې ارکو نه نو دا و پاره دې دا 20% چې کوم دی اوس موږ په دې ښه دا 20% دا کسان ټول یو دي د دې نت ورک څه دی دا نور څه کسان سره کنیکټ دي جی بل اسی دا سره خو د کلور دلاره شو دي مطلب دی چې دې کې هغه خلکو د تاسو رایې کې چې چا په فیسبوک باندې څه دی دا هغه دې مطلب دی انټرنیټ ایکسس تا او هغه تر سمارټ فون یا کمپیوټر تا جی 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 بلاد دې کسان دا سوي چې هغه انټرنیټ نه استعمالې دغه لاري وخت نشته دی هغه سر کمپیوټر نشته دی هغه دې کې دی نشته دی جی نو کا هغه سره څه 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 نه شي نو زما په خیال دی هیڅ څه نه هم دا شي یا ته نو دا څه خبره په دې سوال لري چې
جی غیر منطقی وی هغه څه منطق هغه په دې باندې زیاته صحیح صحیح نو هغه وخت کې څه دی نو دا افغان چې په فوري اړي ته دې شنو باندې کوي دا په تر هغه چې د خلکو کوم څه څنګه پات تاسو په کومه خبره باندې را پارولې شي او په کومه خبره باندې نه شي نو هغه واغې چې څه خبرې دا کوي نو زه به دا وایم چې دا افغان کې لکه ډېر حد پورې د ذمہوارو خلقو او د ادارو رول او متاسبه یو شنو کړی چې څنګه دا کووډ 19 راغله نو په دې سره موبایل پر انفورو باندې یو میسج ولګېدو او په هغه نو چې دا خبر کوله هو څه دې پښتو کې ما دا چې یاره د کرونا وایرس څنګه دې دا خطرناک دی خدا جان لے والا دی او څه کې نه دی نو ګور په دې باندې دا چې تاسو ګر خلکو ته وایي چې دا جان لے والا دی نو دې مطلب دی چې بس ددینا يرنه د پکار او لکه څه نو اوس یو درې سلور دي چې هغه مسج او خلا حکومت د څه خبر غوري دلا او هغه هغه مسج وست نشته او هغه کې څه دي چې دا جان لا ورته دی هم صحیح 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 واړه چې دا د پاکستان لیست کنا د څه په بنیاد باندې د خلک ځان لیکل دي سره دې څرګندیا ساتي ګوره چې افواه او درو دا په هر هغه ځای کې لکه زیات مؤثر وي اثر لري چې په کوم ځای کې رښتیا انفارمیشن د هغې کمی وي ځکه انسان چې کوم دی که نه دی لکه انفارمیشن ویچیو یعنې د معلوماتو یو خلا کې ژوند نه شي تیرولی او ګوره د ویچیو چې کوم دی که نه تاسو په بنیادي ساینس کې دا خبره کېږي چې د خلا یا د ویچیو نہ اگے یو پراپرٹی دادا کہ اگر د خپل ډیر خاطر زنه نه چې زنه ځان تر اکاږي خپل ځان د کوي اها اته نو غواړي اگزیکټلی چې نه خلق سره صحیح معلومات نه د یو څه بارے کې پوره معلومات نه او انسان ځان لا د
لکه یو رای ته جوړول غواړي یو انسان بغیر رای جوړول ژوند تیرول ممکن نه ده. نو بیا هغه څه چې د کوم ځای نه معلومات بلاویږي او هغه معلومات چې کوم ما تاسو ته وویل چې د ده کوم حساسیت دی مذهبي کلتوري که نه هغې سره هغه سمون خوري او هغې ته دوام ورکوي نو بیا هغه انفارمیشن دغې نو مونږ په دغه شدونو باندې ګور کول ریاستي ادارو لا په هغې کښې د مینې ډېر بنیادي رول دی دا ډېر ښه کار وکړو تاسو ریډیو چې ګوره دا سروې موقعه نو سروې چې کم از کم تاسو ته یو فکر معلومه شو او اوس په کار دا دی چې لکه یونیسانو خو چونکې بندې شو خو باران په دې شدونو باندې یونیسانی ریسرچ ته ډېر وخت بلېږي په میډیا اوس داسې کولی شي دغه کوم ویش کې څه د خلک دي له هغې نه دا معلومات وکړی شي په یو بله سروې کې چېره د دې سورس داسې انفارمیشن څه دي معلومات د کوم ځای نه اخلي بیا چې کوم دی که نه هغه هو دې سره سره لکه ریډیو ټي وي اخبار دې د مسلسل دا په کار دي چې څک څه ایجوکیټډ پروګرامونه کوي په دې باندې او د دې حوالې سره لکه زه ځان نه یادوم زه په وایرس باندې سپیشلسټ یم خو په کار دا دی چې زیات نه زیات ډاکټر راولي ډاکترانو چې هماغه کسان څنګه چې دغه وایرس وایرل ډیزیز باندې کار کوي باندې کار کوي او دغه وژونه نو ډاکټر چې په دې باندې خبره کوي چې یاره دا وایرس څه شی دی څه شی نه دی خوشحال راته اوسئ ډیره زیاته مننه کوم.